جيبوه كذا واچو جبته وراچو مر طبخ برات الموتور بلاص كي واچو تزما اي راكيت سو فاير ريفيو بنزل سبير كتي وركل غدي غدي ساك نسد درې څو پټي ورته دي کدانې یا ش ابا سيدي هغه کښنیم سيدي نور ساج در سره واخم بس هغه د سده دي دا شردان ما ترک جيبو کې د واچو جوب ته ورواچو مر واخ برات موټر سره بلاس کې واچو اي راكيت سو فاير ريفيو بنزل سبير كتي وركل غدي غدي ساك نسد درې څو پټي ورته دي کدانې یا ش ابا سيدي هغه کښنیم سيدي نور ساج در سره واخم بس هغه د سده دي دا شردان ما ترک.